د لوی بخون کې څښتن تعالی په نامه څنګه چې تاسو ته معلومه شوله په تیره جلسه کې موږ تاسو ونه کړای شول د وخت د کمبوت لکباله چې د کتلې د فنر سیستم هغه مهمه فرمولونه او همدارنګه د ساتر اقاسی مهمه فرمولونه چې د تیر فصل مهمه برخه تشکیلولې موږ تاسو توضیح کړو. اوس راځو دوستانو اول د کتلې فنر په سیستم کې هغه مهمه پارامترونه یا کمیتونه چې موږ تاسو هغه باید محاسبه کوپې شروع کوو. دوستانو راځو اول د بیرته ګرځون کې قوې اندازه ده چې بیرته ګرځون کې قوې اندازه څنګه معلومولی شو. د هوک د قانون پر بنسټ قوه مستقیما متناسبه ده د اکس سره او همدارنګه د قوه مستقیما متناسبه ده د ک سره. دا د ارتجاعیت ضریب شو او دا هغه فاصله شوله چې فنر د هغې په اندازه باندې کش شوی ده. د دې دواړو نه نتیجه هوک لاسته راوړه چې اف یا بیرته ګرځون کې قوه مساوي ده د مثبت منفي ک ضرب د اکس سره. اوس راځو دوستانو غواړو تعجیل محاسبه کړو چې تعجیل څنګه محاسبه کولی شو. څرنګه چې پوهیږئ اف مساوي ده د ام ضرب د ای سره او همدارنګه اف مساوي ده د ک ضرب د اکس سره. د دې دواړو د مساوات له کبله یعنی ام ضرب د ای مساوي ده د ک ضرب د اکس سره په پایله کې به تعجیل لاسته راشي چې ای مساوي ده د ک پر ام ضرب د اکس سره. دا د تعجیل فرمول په همدې ترتیب سره د دې دپاره چې زاویوي فریکونسي موږ تاسو تعریف کړی شو څرنګه چې پوهیږئ دوستانو تعجیل مساوي ده د اومیگا مربع ضرب د اکس سره او همدارنګه تعجیل مساوي ده د کای پر ام ضرب د اکس سره. د دې دواړو نه نتیجه لاسته راځي چې اومیگا مربع ضرب د اکس مساوي ده د کای پر ام ضرب د اکس سره. اوس په پایله کې به اومیگا مساوي شي د جذر د کای پر ام څه چې تاسو یې زده کوئ اومیگا مساوي ده د جذر د کای پر ام سره. اوس راځو دوستانو غواړو پیریود لاسته راوړو چې پیریود څنګه لاسته راوړی شو. څرنګه چې پوهیږئ اومیگا مساوي ده د دوه پای پر تی سره او همدارنګه اومیگا مساوي ده د جذر د کای پر ام سره. اوس د دې دواړو نه پایله لاسته راوړو چې دوه پای پر پیریود مساوي ده د جذر د کای پر ام سره. اوس دوستانو معادله که چېرته تاسو حل کړئ نو پیریود بر لاسته راشي چې تی مساوي ده د دوه پای ضرب د جذر د ام پر کسر د پیریود محاسبه هم تر سره شوه. اوس راځو فریکونسی او پیریود یو د بل سره معکوسی اړیکه لري. څه ډول اړیکه لري؟ معکوسی اړیکه، یعنی فریکونسی مساوي ده یو پر تی سره مساوي کیږي یو پر تی په ځای دوه پای ضرب د جذر د ام پر کا سره مساوي کیږي ده یو پر دوه پای ضرب د جذر د کای پر ام سره. دا هغه مهمه فرمولونه ول چې د کتلې په فنر سیستم کې موږ تاسو باید مطالعه کړی ول د راتلونکي فصل د تمرین د حال لپاره. اوس راځو د ساده رقاسي په فرمولونو باندې پیل کوو چې د ساده رقاسي فرمولونه څنګه لاسته راوړی شو. اوس راځو دوستانو د رقاسي لپاره فرمولونه وایي د ساده رقاسي لپاره د رقاسي فرمولونه څرنګه چې دوستانو پوهیږئ رقاسه کې مهمه خبره دا شی ده چې رقاسه کې چې کومه زاویه وه هغه باید ډېره کوچنۍ شي. د دې لپاره چې د دې دغه منحني د حرکت تګلاره تقریبا په څه شي باندې بدله شي؟ په مستقیم خط باندې بدله شي. اوس دوستانو د رقاسې د فرمولونو لپاره څرنګه چې پوهیږئ چې اف مساوي ده د څرنګه چې پوهیږئ دوستانو ساین د تیتا پکې ساین د تیتا مساوي کیږي د اکس تقسیم پر ال سره هغه قوه چې په ساده رقاسه کې د دې لامل ګرځېدله چې جسم دی محتزز جسم دی حرکت پیل کړي د تعادل د موقعیت په طرف باندې
هغه اف مساوي په ام ضرب د جی ضرب د ساین د تیتا والا او ساین د تیتا په ځای خپل قیمت کېده، یعنی اف مساوي کېږي د ام ضرب د جی ضرب د ساین د تیتا په ځای ایکس پر ال سره. ایکس پر ال سره دا د بیرته ګرځون کې قوې لپاره په ساده رقاصه کې دوستانو فرمول شو. همدارنګه تاسو پوهیږئ چې اف مساوي د ام ضرب د ای سره ده، او همدارنګه اف مساوي ده د ام ضرب د جی ضرب د ساین د تیتا سره. اوس راځو د دې دواړو د مساوات نه نتیجه منګه تاسو اخلو چې ام ضرب د ای مساوي ده د ام جی ساین د تیتا سره، ام ضرب د جی ضرب د ساین د تیتا سره. اوس د دواړو طرفونو ام کم کا، په پایله کې به ای یا تعجیل مساوي شي د جی ضرب د ساین د تیتا سره، البته په ساده رقاصه کې. اوس راځو دوستانو غواړو زاویوي فریکونسي یا زاویوي سرعت محاسبه وکړو. څرنګه چې پوهیږئ چې ای مساوي ده د اومیگا مربع ضرب د اکس سره، او په همدې ترتیب سره ای یا تعجیل مساوي کېږي جی ضرب ساین د تیتا په ځای د اکس پر ال کې، د فرق نه کوي ځکه دلته اکس موجود ده چې یو د بل سره اختصار شي او یو ساده اړیکې ته ورسیږو. دوستانو په نتیجه کې به اومیگا مربع ضرب د اکس مساوي شي د جی ضرب د اکس پر ال سره، جی ضرب د اکس پر ال سره. دواړو طرفونه اکس اختصار شو، په پایله کې به اومیگا مساوي شي د جذر د جی پر ال سره. د زاویوي فریکونسي لپاره لیکلی شو چې اومیگا مساوي ده د جذر د جی پر ال سره. همدارنګه دوستانو څرنګه چې پوهیږئ اومیگا مساوي ده د دوه پای پر ټی سره، او اومیگا د پاره موږ کوم قیمت چې لاسته راوړه چې جذر د جی پر ال سره ده. دوستانو هدي دواړو د مساوات نه پایله لاسته راځي چې دوه پای پر پیریود مساوي ده د جذر د جی پر ال سره. اوس د پیریود د محاسبې لپاره ده کومې اړیکې نه باید ګټه واخلو؟ دوه پای ضرب د جذر د ال پر جی سره. اوس د ساده رقاصې لپاره پیریود محاسبه کړه. راځو څرنګه چې پوهیږو دوستانو فریکونسي د محاسبې لپاره پیریود معکوسوو، یعنی فریکونسي مساوي ده د یو پر پیریود مساوي کېږي یو پر دوه پای ضرب د جذر د ال پر جی سره، جذر د ال پر جی سره مساوي کېږي ده یو پر دوه پای ضرب د جذر د جی پر ال سره. دا دوستانو هغه فرمولونه شول چې منګه تاسو د ساده رقاصې مسائل په باندې حلولای شو. د راتلونکي درس لپاره هڅه وکړئ، د تمرین د حل لپاره هڅه وکړئ دا فرمولونه په یاد زده کړئ. دا سی زده کړئ چې تاسو ته بیا د تمرین د حل په وخت کې د کتاب لټولو ته ضرورت نشي. ښه دوستانو نن منګه تاسو په درې موضوعګانو بحث وکړه. اول په اوله جلسه کې موږ تاسو د حرکت د معادلې د تعجیل د معادلې او همدارنګه د پیریود فریکونسي او د دوی ترمن د اړیکو په هکله بحث وکړه. په دویمه جلسه کې د فنر کتلی سیستم هم تشریح کړه، او همدارنګه د ساده رقاصې په هکله مو بحث وکړه. دا مو هم وویلې چې په ساده رقاصه کې زاویه باید ډیره کوچنۍ شي، زاویه باید ډیره کوچنۍ شي د دې لپاره چې منحني مسیر په مستقیم مسیر باندې بدل شي. هغه موږ تاسو په اکس وښوده، په چه شین سره وښوده؟ په اکس وښوده، یعنی هغه فاصله چې د تعادل د محور نه پر هغې باندې چې شی حرکت کوي، ساده رقاصه حرکت کوي، هغه په حقیقت کې منحني ده. موږ تاسو دلته منحني فرض نه کړه، فرض هم که چې دا مستقیم ده، یعنی د دې تار د ډیرو کوچنیو قیمتي دینو لپاره کولی شو چې دغه منحنی مسیر تقریبا چی شي ته تبدیل کو دوستانو؟ آفرین، کولای شو چې مستقیم مسیر ته تبدیل کو. تر راتلونکي درس د خدای په امان، ښه وخت، ښې چاره.